ये पानी तव्हां पीअंदा आहियो या कपिड़ा धोईंदो? पीअंदो हिन मां हा इहो पीअण खां पाणी था खणी वञो। अस्सलाम वालेकुम। बिलाल जाजी इंसानियत खिदमतगार ताऊ सर मुखातिब د نن ویډیو مقصد زما سره دا ویډیو تاسو هم وګورئ خپل مرګونو سره هم بحثیت انسانیت شیر کړئ چې خلک کوم مشکلاتو سره مخامخ دي چې د مشکلې حل شي. زه په خپل علاقې ټویل اپریټر سره ولاړ یم. یاره چې زموږ دا ټویل د الله پاک طرفه د اوبو په شکل کې یو خزانه مدرا کړې ده. د دې خزانې خیال ساتل په متاسو ټولو باندې لازمي ده. په کوم شکل کې لازمي ده؟ دې ته چې کوم ماشین لګېدلی دی 10 کاله د هغې موټر وشولو نو هغه موټر ډپارټمنټ والا 3 زره خراب شولو نو هغې مرمت کړلو نو هغه ماشین اوس هغه شانتي کار نه ورکوي لکه څنګه نوی موټر اوبه خېجوي نو خلک اوبو سره د مشکلات سره مخامخ دي. هر سړی د ټویل اپریټر ته وایي چې یاره ورته اوبه نه میلاوېږي. نو ټویل اپریټر نه ما تپوس وکړل نو دې په مشورې د علاقې د څو مشرانو په مشورې باندې موږ یو دا رقم ته د دې حل راوکاږلو چې دې ته به موږ نوی موټر والو چې کله دې ته موږ نوی موټر والو نو د خلکو شکایت به ختم شي. نو دې نوی موټر دپاره د فنډ یعنې د پیسو ضرورت دی. دا 250 پورې یعنې 250,000 پورې دا میلاویږي. نو دې دپاره به موږ کور په کور ګرځو چې کوم د وس 10 خلک دي هغې به دې کې موږ سره پوره تعاون کوي. نو انشاءالله دا اقدام موږ چالو کړی دی. الله نه به امید ساتم چې دا ویډیو به تاسو خوښه شي. انشاءالله روان بله ویډیو به تاسو ته موږ ښیو چې کله فنډ مو راغونډ کړو د خلکو موږ سره تعاون وشي نو چې کله نوی موټر موږ دې ته والو او دې ته ښکته کوو نو هغه ویډیو به هم تاسو سره شیر کوو. تاسو هم خپل علاقې کې د ټویل اپریټر یعنې د ټویل د الله پاک طرفه تاسو ټولو ته یو خزانه میلاوه شوې دی د دې تاسو په خپله خیال وساتو. دا به نه وایي چې یاره جي دا د ډپارټمنټ والا کار دی. ډپارټمنټ والا موږ سره خپل تعاون کوي. په کار د هغې سره موږ تعاون وکړو چې هر یو ټویل دار سړی خپل موټر والي او د سرکاري موټر ځان سره د شکپلې په شکل کې ځان سره وساتي چې کله خپل موټر خرابېږي نو سړی بیا ورته هغه سرکاري موټر ښکته کوي. WCCP ډپارټمنټ موږ ډېر مشکور یو د هغې مو شکریه ادا کوو چې په ایني ټایم هغې موږ ته راځي دا خپل کوم زوړ موټر دی دې موږ ته مرمت کوي. خو موږ کومه اراده کړې ده نو انشاءالله توکل مو په الله کړی دی. دې ته به نوی موټر والو په هغې ارادې کې به الله پاک موږ ته کامیابي راکوي. والسلام.